مسئولین ریاست برشنای هلمند میگویند پس از تکمیل شدن کار توربین دوم امتداد دادن چند صد کیلومتر لین برق دومین گامی است که از سوی آنان برداشته خواهد شد. کار امتداد لین برق از کجکی تا قندهار و لشکرگاه و نصب توربین سوم در شبکه برق کجکی در حال به شدت به پیش می رود که 90% عواید آن را طالبان مسلح جمع‌آوری می‌کنند. مجید آخونزاده معاون شورای ولایتی هلمند در مورد میگوید کجکی زمیندار مساکلاکی په سنگین کې هغه منطقې چې د وسلوالو مخالفینو تر حاکمیت لاندې دي الته تقریبا د 15,000 څخه د 15,000 څخه تر 14,000 لکه پاکستاني کالدار په وسلوالو مخالفین عاید ټولوي د برېښنا محصول دوی ټولوي او دا د دوی هغه د عواید څخه منبع هم د برېښنا عواید دي چې دوی د عواید ټولوي. افراد مسلح بالای همه آن ساحاتی که در آن کوکنار کشت می شود حاکم هستند و گفته می شود سالانه میلیون ها دلار از این درک عواید به دست می آورند. پس از کوکنار عواید عمده طالبان مسلح را منابع طبیعی ولسوالی های شمالی و جنوبی هلمند تشکیل می دهد که به طور غیر قانونی استخراج می گردد. بر علاوه این انرژی برقی که از منابع دیگر تمویل طالبان مسلح است که پس از کوکنار و منابع طبیعی مقام سوم را دارد. باشندگان ولسوالی های شمالی هلمند می گویند که طالبان مسلح صرفیه برق را بیشتر از حکومت نظر بر لین و ترانسفورمر از نزد آنان جمع‌آوری می کنند.